چې د خپلې جادوګری ښکلا سندریزو ابشارونو او واورینو سکو پیردوسی وطن دی. د تهذیبونو زانګو هم ده او د تاریخ مرکز هم دی. سوات که د ښاپیرو وطن دی نو د علمونو کور هم دی. جنجب کالج سوات د تعلیمي پیژندلو هغه یوازینۍ وسیله ده چې په ټوله نړۍ کې ښکاره ده. جنجب کالج سوات په کال 1952 کې د میاګل عبدالحق جهانجیب په نوم جوړ کړی شوی ده. تر دې دمه جنجب کالج سوات په تعلیمي میدان کې بې بدله خدمت کړی دی. د خیبر پښتونخوا د تعلیم نظامت شکله د مختلفو مضامینو کې د څلور کلیز بیس پروګرام شروعات کو نو زما سره دا غم و چې زما د مضمون زما د مورنۍ ژبې پښتو بس کیږي، ځکه چې په هغې وخت کې په دې صوبه کې چرته هم په کم پوهنتون یا کالج کې په پښتو کې د بی ایس څلور کلیز پروګرام نه و. بهرحال دغه فکر د هغې ورځې نه زما زړه خوړو او ما د وخت سره سره په دغې حواله سوچ هم کوو او ورسره مې څه عملي کارونه هم کول. د بلا مودې د انتظار نه پس چې کله پروفیسر شوکت بیگ صاحب د جانزیب کالج پرنسپل شو نو زما دغه فکر ته عملي جامه د هغې په زیار باندې ملو شوه او په 2018 کې په جانزیب کالج کې د دې وطن او د دې صوبې په تاریخ کې په لومړي ځل په پښتو کې بی ایس څلور کلیز پروګرام پیل شو. پردو رنگونو خپل مخونه خپلی نکړه په سر د خپل کوسو خاورې بادول غواړي. پښتو ډپارټمنټ زموږ جهانزیب کالج کې په 43 ډپارټمنټ کې یو ښه یو آیډیل ډپارټمنټ دی. د پښتو ډپارټمنټ زموږ کالج کې ډېر غټ کردار دی ادبي لحاظ سره. دلته موږ هڅه کوو چې خپلو طالب علمانو ته هغه څه وښایو کوم چې په راروان وخت کې د هغې ضرورت دی. هغې ته نصاب هم وښایو، هغې ته ژوند هم وښایو، هغې ته عادات او اطوار هم وښایو. د خپل تاریخ، د خپلې ژبې، د خپلو زیلې، د خپلو کلتور په حواله باندې د هغې فکر جوړ کړو. که نسلا د هر قام یا د هر اریجن سره د هغو تعلق و، خو د لزر داسې خلک دلته پاتې شوی دی چې هغو پښتو ژبه وایي. او د دې سره سره د هغې د شخصیت د جوړولو هم حسو کو. دیکھیں ہر انسان قابل احترام ہے اور ہر انسان کے ساتھ جڑی ہوئی اس کی جو جائتے ہیں، اس کا لباس، اس کی زبان، اس کا حلیہ، ہر ایک چیز قابل احترام ہے. آپ کے مقاصد یوں بڑے ہونے چاہیے، تو اگر ان میں سے اس بڑے مقاصد میں سے کچھ بھی اگر آپ لوگ حاصل کر پائیں گے تو کچھ نہ کچھ اس قوم کے لیے آپ کنٹریبیوٹ کریں گے. د بی ایس په لیول دا خبره ضروری چې د بی ایس طالب علمان چې کله فارغیږي نو په آخري کال کې به خپلې تحقیقي مقالې لیکي. د پښتو څانګې جانزیب کالج سټوډنټان چې کله فارغېدل نو دغه د صوبې ډومبی بیچو چې فارغ شو د دې ځنه او دغه طالب علمانو خپلې تحقیقي مقالې چې کوم دی هغه ولیکلې. خوشبختانه دغه تحقیقي مقالې چې هغې په نظم او نثر دواړو کې لیکلې وې د استادانو لخوا ډېرې معیاري وګرځولی شوې او دا ډېره
د خوشاله خبر او زمونږ د پاره زه جانځ پالج نه فارغ شم پښتو کې می ډیگری وکړه زه ډیر زیاته خوشاله په دې محل زه چې اول را لم د مسه د پښتو حواله سره دومره صحیح لم نه زد نه پویدم وس چې کله زم نه الحمدلله زما سره زما تیسیز دی دغه زما د پاره زبا هغه خوب چې رښتیا شو او د جانځ کالج په سر باندې هغه پګړې او هغه دستار راغې چې پټول صبح کې پټول وطن کې په پښتو کې په بی ایس کې لومبه بیچ جانځب کالج فارغ کو نور جب د کول کلوې کمال لې خپل جبه هیرول به کمال ده پښتو څنګه جانځب کالج چې څنګه نصابی سرگرمۍ کوي او خپل نوې نسل د پښتو جبې او ادب د تاریخ نه خبروي نو دغه شان غیر نصابی سرگرمۍ هم کوي په دې لړ کې شو کلو نه وړاندې د پښتو څنګه جانځب کالج چیرمن پروفیسر عطا الرحمن عطا په کالج کې د علم پښتو ادبي او کلتوري ټولنې په شکل کې د یو ادبي تنظیم بنیاد هم ایښی دی چې د دغه تنظیم د سوري لاندې د کالج د مختلفو شعبو د نوخیز لیکونکو ادبي روزنه او تربیت کیږي او د هغوی تخلیقي صلاحیتونو ته وده ورکړی کیږي د علم پښتو ادبي او کلتوري ټولنې د سوري لاندې هر کال د کالج د زده کوونکو د ادبی ذوق پیدا کولو د پاره په صوبایي کچې ولوې مشاعره هم کیږي چې د پښتونخوا د ګوټ ګوټ نه پکې د پښتو نام تو شاعران را بلل کیږي من جانځب کالج پښتو څنګه لخوا د پښتو مشاعره تابع شوې ده چې پکې ګڼ شمېر زلمو او پیغلو په شمول د صوبې ستر شاعرانو او دیوانو ګډون کړی دی جواله بلان تطبیقی په سکولونو مدرسو کې کتابونه په سیراوړي سره په وینو په بستو کې د بچو وخت ټولومه د وړو وخت ټولومه د یو لاس د بل خپوي د هغو وخت ټولومه په پردي جنگ کې تباشو د سړو وخت ټولومه لوی خدای زه چې داسې د پښتو وخت ټولومه لوی خدای زه چې داسې په پردي جنگ کې قتلېږم زب نه لېونې کېږم چاله دا غونه ورکړي چاله تعویذونه ورکړي چاله دا غونه ورکړي چاله تعویذونه ورکړي لکه دنیا چې د دې پیر نه بغیر نه چلیږي علم پنوم باندې جانځب کالج لکه د صوبې د نورو کالجونو په شان دغه میگزین هم چلی او دا ډېر مودې نه دا میگزین را روان دی په مختلفو ژبو کې په اردو کې انګلیش کې دغه سره په پښتو کې هم په دې کې نظم او نثر دواړه چاپ کیږي خو زمونږ لپاره د فخر خبره ده چې د کومه د پښتو برخه ده نو پای کې زیات لیکونه هغه زمونږ د پښتو خپل طالب علمانو او دا علم میگزین هغه میگزین دی کله چې د صوبې په سطح د ټولو کالجونو د میگزینونو ایوالویشن کیږي نو دا علم میگزین په دغه ایوالویشن کې دوه کال چې کوم دی په لومبی پوزیشن او یو کال هم دغه علم میگزین په دویم پوزیشن راغلی دی ګورمنټ جانځب کالج علم رسالې په ټولو صوبه کې لومبی پوزیشن اخیستلی کوم چې د جانځب کالج د طالب علمانو تخلیقي صلاحیتونو نتیجه ده د جمعات استاد رب دی په مکتب کې ډلیوال دی یو استاد را ل پیدا کی خو پښتون را ل پیدا کی په پښتو ډپارټمنټ کې ماته سټوډنټانو په پښتو کې کمې پیپرز لیکلي په پښتو زبان کې نو هغه زما د سوسیالوجي ډپارټمنټ کې چې کوم قابلان سټوډنټانو چې هغه هایلي مارکس سم راوړي په انټرمیډیټ کې او زما د کلاس ټاپران هم دي نو هغه چونکه کریکولم او میډیم اف انسټرکشن هر څه په انګریزي کې دي نو هغه هغه شان لرننګ او هغه هغه شان بیا ریپروډوس کولای نشي په پیپر کې نو څنګه چې پښتو ډپارټمنټ سټوډنټانو یو عام میډیا کر سټوډنټس یو په بیس باندې کوم سټوډنټ هغه پروډکشن په پیپر کې کړو نو زما دا یا کې داو دا نظریه جوړه شوې ده چې په مورنی زبان کې چې خلک کما زده کړ کولای شي کم لرننګ کولای شي او کم انډرستانډینګ کولای شي اپ خپل کې نشي کولای اول خپل جب پست نور جب اول خپل جب پست نور جب بے بنیاد عمارت خوشمون نکا د اسلامیات ډپارټمنټ سره تعلق ساتم د کله نجیب جانځب کالج کې د پښتو څنګه پرانسته شوې ده د هغه وخت نه چې په دې اداره کې کوم هلې ځلې کیږي دا ټول زیار او دا ټول کار چې د پښتو څنګه سټوډنټانو او د هغه پروفیسورانو په خپل سر اغسته دي دا جانځب کالج پښتو څنګه مال د ژوند علم راکړو د ژوند پوهه راکړه د پښتو مې نه راکړه مالې د خپل تاریخ او کلتور پوهه راکړه زما ذهن یې د علم او پښتو پر رڼا کې روښانه کړو وای اغیار چې د دوزخ جبه ده د جنت ته د پښتو سره ده د پښتو سټوډنټان ډېر سوشل ویل بیهیو دي ښه
با کردار دی او خپ خپل سبجیکټ باندې پوه دی او د پښتو چې کم د استادان دی او ټیچران دی پروفیسران صاحبان دی خاص کر تورمان صاحب او نور د دې کوم ملګری دی هغه خپل کار ډېر په خطر کې سره کوي او د ټول نه خبر ده چې په دې پښتو ډپارټمنټ کې ما په اول کله چې دا سټارټ شو په اول اول کې په دې کې ما یو کلاس اخیستی وم او زه دغه سکونټانو نه د ډپارټمنټ نه ډېر زیات مطمئن ډېر زیات سټسفایډ یم او ډېر زیات پرې مطمئن یم. موږ دغه ټولې هڅې دغه ټولې هلې ځلې فقط په دې نه کوو چې موږ په دې تنخوا اخلو، موږ یې په دې کوو چې دا په موږ د خپلې خاورې د خپل قام د خپلې ژبې قرض دی او دغه زموږ فرض دی.